السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدي لتشتول ولا تروق او تشوروي شبيرن بخش لايكم يا بيزر زماج ها دوستان سامي لا تاج زما يوتيوب شانل نيو سبسكرايب ترسان زما يوتيوب شانل سبسكرايب ترسان بلا ايكان هم وي او فيديو ترسان لايك هم كوي ترسان نور ما پروفول مخبر شوي رازو ويدي شوركو دا هم دوائما دريما ويدي دو دي ستايدي ايدي پارا سنگو يو ستايدي ايدي جودا کو پستايدي نوم سرا نو تسو رازو زما سرا داغا ویڈیو تر پایا را سره وګوره او سکیپ کوی مه را به شي ټچ وی پی این دغه لینک په هم په بلاګر کې پریت وی دی همدې ټچ وی پی این مو تیره ویډیو ګان کې هم دغه لینک پر کړاو نو په دا ټچ وی پی این کې به تاسو چې کې سپین هیواد یو انتخاب کړئ سپین هیواد هم چار کله انتخاب کړو نو اوس پروشه دغه ته به دا کنیکټ په دند بګو نو تاسو وی پی این به ان ټچ وی پی این چې کنیکټ شي نو دا روب شي دلته دا نوټ پیډ کې دغه کوم سټایلینو مینا چې دی دغه بزما د بلاګر کې پروت وی دغه ځای څخه پاسونه یې سره د درې دا پاس نیم شو میډن نیم شو لاست نیم شو دا ټول بزما بلاګر کې پروت وی دغه ځای څخه پاسونه یې سره زونو ته شکر ډاونلوډ کړئ کپی کا بیا زما په طریقې د ویډیو سره مطابق د سیزونو سره کپی او استعمال کړئ را به شي زه دغه پاس نیم کې هغه هغه پاس نیم چوما کوم چې ما اوس کپی کا دا هم را واخیست اوس په میډن نوم تلو شم د میډن نوم هم په ترتیب سره دا کپی کې دا میډل نوم په هم په تاتې سره چې کپی کې نو اوس په بدن هم کپی کې اوس پروشې بیا لټ فیسبوک په تاسو مه راي دی تل شو کوم چې تاسو په سټایل یې راي سره جوړ نو دا په هم ټیسټ کې را به شي لاست نیم ته لاست نیم کې به هم دا چې کې مر اپلوډ کې اوس پروشو دا لاست نیم په هم کپی دا اخیری نوم چې دا به هم تاسو کپی کې دم چر کفی فاتی نوی ایت پا نورا ویڈیو گونه هم دی سٹیڈی آیڈی پاڑا ترسو جلوه ما زمان یوٹیوب چنل سر پاتی شا او ترسان که بیل آیکن وای ترسو زمان لو سٹیڈی ویڈیو گانه ترس تاسو دا هر سنما که تر تاسو در وراسی گی را بشه در ایوی دی چینج پا دامان دی بچه که کلیک وکه هر کلا دن کلیک وکه ویس پا تشه که لگو انتظار وطا کوی ترسو دا غا انترنت لکرو شا وینه زما نوم چې شو په کامیابۍ سره سیو شو اوس وروشه هغه پاسورډ ورکې کوم چې تاسو ورکړی دی پخوانی فیسبوک ته نو هغه چې اوس په سیو د چینج په دنده کلیک وکړئ تر څو دا نوم چې شي په کامیابۍ سره سیو کړئ دا فیسبوک آی ډي ته ووینئ تاسو فیسبوک نوم چې په کامیابۍ سره چې شو سیو شو اوس په لاړ شئ خپل پروفایل ته لوړ شئ پروفایل کې به وګورو چې ځای زمون شه دی بالکل ووینئ زما پروفایل نوم چې دی په کامیابۍ سره کامیاب شوی دی هغه چینج شوی دی اوس په راشئ نیک نیم به هم ورته ریډیټ په پروفایل باندې کلیک وکړئ را به کړئ چې لاندې به ډېر په پروفایل باندې چې هر کله کلیک وکړئ دلته لاندې به شي ایډیټ ان د اباف لاندې چې کلیک وکړئ نو دلته به وینئ ادر نیمس دا ادر نیمس کې اوس به شي دلته یو ودای نیک نیم د نیک نیم به هم ورته راوخلئ دا نیک نیم چې تر کوم تر څو آی ډی ملره هم سټایلي ښکلی ولیدل شي اوس دا به زه ورته کاپي کړم اوس به شي دغه به په همغه ادر نیم کې نیک نیم کې به وچه خو په دې شرط چې تاسو به سپین هیواد تر ټچ وی پین کې سپین هیواد انتخاب کړی وي اوس به سیو باندې کلیک وکړئ نو تاسو آی ډي به چا شي په کامه به سره چې شي سیو شي نو وینئ زما نوم چې شو نیک نیم هم کاپي شو نو وینئ دغه ټل په کامه به سره زما څه شو کوي نو اوس به وګورئ چې زما آی ډي په غټ فیسبوک سره کوم تللی لیکي یا کولی لیدل کی نو وینئ زما آی ډي نو دغه ما ویډیو هیله لرم چې ویډیو خوښ شي او څنګه که چیرې ویډیو خوښ شي نو ویډیو د سره لایک او تر څنګ یوټیوب چینل ته سبسکرایب او تر څنګ بیل آیکن هم وای تر څو زما ویډیوګان د هر نوم تر ډول بډې ویډیو لپاره د خدای په